خپرونې ولرو او حکومتي چارواکي هم راسره میلمانه د پښتو ټلویزیون قدرمنو لیدونکو السلام علیکم. د دې مهال خبري مجلې ته ښه راغلاست. په پیل کې د څو مهمو خبرونو سرټکي. په کونړ ولایت کې د یو برید له امله 3 کسانو ته مرګ ژوبله. په ننګرهار ولایت کې د اداري فساد په اړه د وال سټریټ ریپورت. په ګاونډیو هیوادونو کې د افغاني سوداګرو ستونزې او په ترکیه کې د بمي چاودنې له امله 14 کسانو ته مرګ ژوبله. اوس هم بشپړ خبرونه. په کونړ ولایت کې د وسلوالو طالبانو په یو توغندیز برید کې شاوخوا 3 ملکي کسانو ته مرګ ژوبله واوښته چې یاد برید وسلوالو طالبانو د ملي اردو په یو پوسته کړی و چې یو توغندی یې وروسته په یو کور ولګېد. د 200 سیلاب کلي اردو د دویمې پلې لیوا ویان محمد هارون یوسفي وایي دغه پیښه تېر مازدیګر له غرمې وروسته د دې ولایت په ماڼوګي ولسوالۍ کې هغه مهال رامنځته شوه چې وسلوالو طالبانو د ملي اردو پر یو پوسته د توغندیو بریدونه وکړل. نوموړي زیاتوي چې د وسلوالو طالبانو توغندي د ملکي وګړو پر یو کور ولګېده چې په ترڅ کې 2 مېرمنې شهیدانې او یو سړی ټپي شوی دی. تر دې وخته د دې پیښې په اړه وسلوالو طالبانو څه نه دي ویلي. د یادونې وړ ده چې د کونړ مظلوم ولس کله د پنجابیو ځواکونو د لوري او کله د دولت او وسلوالو طالبانو په بریدونو کې ډېری خپل ژوند د لاسه ورکوي. وال سټریټ ژورنال ورځپاڼه وایي چې څو کاله مخکې د متحدو ایالاتو پوځ د ننګرهار والي د دې ولایت د امنیت ټینګولو لپاره تر ټولو ستره هیله ګڼله، خو د نوموړي تر مشرۍ لاندې دا مهم ولایت چې پاکستان سره په پوله پروت دی د اداري فساد په مرکز بدل شوی دی. د ننګرهار د والي د فعالیت د ارزونې ریپورټ د افغانستان په ختیځ کې د متحدو ایالاتو د یو لوړپوړي ملکي چارواکي لخوا د پټو اسنادو په نوم برابر شوی دی. وال سټریټ ژورنال ورځپاڼه وایي چې څو کاله وړاندې د امریکا متحده ایالاتو پوځ د ننګرهار والي ګل اغا شیرزی د دې ولایت د امنیت ټینګولو لپاره تر ټولو ستره هیله ګڼله، خو د ګل اغا شیرزي تر مشرۍ لاندې دا مهم ولایت چې له پاکستان سره په پوله پروت دی د اداري فساد په مرکز بلل شوی دی. د ننګرهار د والي ګل اغا شیرزي د فعالیت د ارزونې راپورټ د هیواد په ختیځ کې د امریکا متحده ایالاتو یو لوړپوړي چارواکي د پټو اسنادو په نوم برابر شوی دی. دا راپورټ د وال سټریټ ژورنال ورځپاڼې ته په لاس ورغلی دی. ورځپاڼه وایي په راپورټ کې ویل شوي چې د ګل اغا شیرزي او د هغه د ادارې د غړو لخوا په سیستماتیک ډول اداري فساد خپور دی چې په غیر قانوني ډول باج اخیستل، په غیر قانوني ډول د ځمکو نیول او د نشهیي توکو قاچاق پکې شامل دي. دا ارزونې چې د ډیپلوماتیکو اسنادو یوه مسوده ده چې وروستۍ کتنې ته اړتیا لري. د ګمرکونو د ملکي امریکایي کارپوهانو لخوا د حساس په نوم یو بل لنډ راپورټ هم ورته موضوع ته اشاره کړې. د متحده ایالاتو چارواکي وایي چې دا راپورټونه کره دي او د جزئیاتو د کرهوالي په اړه د بحث ځای نشته. یاد چارواکي دا هم تاییدوي چې اداري فساد په ننګرهار کې یوه لویه ستونزه ده. د متحده ایالاتو د دفاع وزارت ویان قومندان ویلیام سپیکس د وال سټریټ ژورنال ورځپاڼې ته ویلي چې دا وزارت د اداري فساد ادعاوې ډېرې جدي انګیري، خو د متحده ایالاتو یاد چارواکي ویلي د دې خبرې په یاد ساتل هم ډېر مهم دي چې موږ په داسې دریځ کې نه یو چې د افغانستان مشران وټاکو، دا خپله د افغانانو کار دی. د ننګرهار د والي ویان احمدضیاء عبدالزی وایي چې دوی ته هم د وال سټریټ ژورنال راپورټ رسېدلی، خو نه غواړي چې په دې اړه په بیړه خبرې وکړي. عبدالزی وویل چې ډېر ژر باید د دې راپورټ د څرنګوالي په اړه د مطبوعاتو سره خبرې وکړي او د ولایت دریځ باید څرګند کړي. د والي ویان زیاته کړه چې موږ هم د دې راپورټ نه خبرتیا ترلاسه کړې ده چې وال سټریټ ژورنال خپور کړی. د دې راپورټ په اړه به موږ نظر وروسته څرګند شي. د ګل اغا شیرزي د فعالیتونو د ارزونې دا راپورټ د څرګرو معلوماتو او نورو سرچینو له مخې برابر شوی دی. راپورټ وړاندې لیکلی دی چې د ننګرهار والي په خپل نوم خیریه صندوق رامنځته کړی، د تورخم په لاره د تلونکو ډریورانو څخه پیسې ورته ټولوي او په دې ډول یې زیاته پانګه ترلاسه کړې ده. په دې ډول هره میاشت د 1.5 څخه تر 4 میلیونو ډالرو پورې پیسې د ګل اغا شیرزي جیب ته ورځي. وال سټریټ ژورنال وایي
د ننګرهار والي په وروستیو کې د جرمني په هوایي ډګر کې 2 ساعته نیول شوی و ځکه د ګمرک پولیسو له هغه سره د پیسو څخه ډک بکس موندلی و خو راپورټ وایي چې ګل اغا شیرزي د دې لپاره چې ډیپلوماټیک پاسپورت لري وتوانید چې خپلې پیسې ورسره وباسي او د ګمرک پولیسو اجازه ورکړه چې جرمني ته ننوځي وال سټریټ ژورنال په لیکنه د ملکی متحده ایالاتو مامورینو راپورټ وایي چې د ګل اغا شیرزي په اداره کې یو شمېر چارواکو د هغو وسوالو چې پر امریکایي او افغان ځواکونو د برید په مهال نیول شوي د نیولو او محکمې څخه مخ اړولی او په دې ډول وسلوال تاوتریخوالي زمینه برابره کړې ده د وال سټریټ ژورنال په وینا ګل اغا شیرزي په خپله د هغو شپږو تنو د خلاصېدو لپاره هڅه کړې وه چې د ننګرهار ولایت په ګوشتې ولسوالۍ کې شاوخوا 1500 کیلوګرامه امونیم نایتریت ورسره نیول شوي وو د ورځپاڼې په وینا په سیمه کې امریکایي ملکي او پوځي چارواکي په دې ورځو کې په ښکاره ډول د ګل اغا شیرزي د هغه فلج حکومت نښه ګڼي چې له افغانستانه څخه په 2014 میلادي کال کې د نړیوالو ځواکونو تر وتلو وروسته به افغانانو ته پاتې شي په ننګرهار کې د امریکا متحده ایالاتو د پوځ د ملکي چارو یو مسؤل مارتین ویلمات وال سټریټ ژورنال ورځپاڼې ته ویلي ګل اغا شیرزي په ننګرهار کې د ښې ادارې لپاره تر ټولو ستره د ننګرهار د والي ګزار ده کاشکې چې ورڅخه خلاص شو دفتر وایي چې دا راپورټ یې ترلاسه کړی او ډېر ژر به یې په اړه غبرګون وښیي د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي چې په دې وروستیو کې په اسلام آباد کې د افغان او پاکستانیو چارواکو ترمنځ د نویو هوکړو سره سره په پاکستان کې د افغان سوداګرو ترانزیټي ستونزې نه دي حل شوي شاوخوا یوه میاشت مخکې افغان او پاکستانیو چارواکو هوکړه کړې وه چې د افغان سوداګرو د ټولو هغو موټرو مخه به نه نیول کیږي چې غواړي د واګه بندر ته ولاړ شي د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي چې په دې وروستیو کې په اسلام آباد کې د افغان او پاکستاني چارواکو ترمنځ د نویو هوکړو سره سره په پاکستان کې د افغان سوداګرو ترانزیټي ستونزې نه دي حل شوي شاوخوا یو میاشت وړاندې افغان او پاکستاني چارواکو هوکړه کړې وه چې د افغان سوداګرو د ټولو هغو موټرو مخه به نه نیول کیږي چې غواړي د واګې بندر ته لاړ شي خو د سوداګرۍ او صنایعو خونو چارواکي بیا وایي چې لا هم د دوی موټرو ته اجازه نه ورکول کیږي او په دې وروسته یوازې یو موټر ته اجازه ورکړی شوې چې د واګې بندر ته لاړ شي نور ته اجازه نه ده ورکړل شوې د سوداګرۍ او صنایعو خونو مرستیال خانجان الکوزی همداراز وایي چې ایران افغانستان ته د 250 قلمه وارداتي توکو مخه نیولې او په وینا په هرات کې هم فابریکې د خامو توکو د نشتون له ستونزې سره مخامخ دي په دې وروستیو کې له 250 نه ډېر اقلام چې د هېواد 15 واردات جوړوي ایران بند کړل همدارنګه پاکستان په خپلو اقتصادي مسایلو باندې بیا کتنه کوي نوموړي ویل موږ یو په ځان بسیا هېواد نه یو دا دی اوس په هرات کې زموږ فابریکې د خامو توکو له ستونزو سره مخامخ دي چې دا هم یوه ننګونه ده د سوداګرۍ وزارت ویلي چې 80 سلنه ستونزې حل شوي خو هغه نه دي حل شوي تر اوسه یوازې زموږ یو موټر انګور واګې ته تللی دی نورو ته اجازه نه ده ورکړی شوې د حالاتو په نظر کې نیولو سره د ګاونډیو حساسېدل هم زموږ په سوداګرۍ منفي اغیزې کوي خانجان الکوزي همداراز له افغان حکومت نه وغوښتل چې باید له ګاونډیو هیوادونو سره خپلې سوداګریزې اړیکې ښې کړي ځکه د هغه په وینا افغانستان نشي کولی په یوازې توګه خپلې اړتیاوې پوره کړي د راپورټونو له مخې څه موده وړاندې د ایران د وزیرانو شورا پریکړه وکړه چې هیواد ته خپل ډیری صادرات چې خوراکي توکي هم پکې شامل دي بند کړي افغان سوداګر وایي ایران د نړیوالو فشارونو له امله د خپلو اړتیا د پوره کولو لپاره افغانستان ته د ډیرو صادراتو د بندولو پریکړه کړې ده خو د سوداګرۍ او صنایعو وزارت ویان وحید الله غازي خیل رسنیو ته وویل چې له ایرانیو چارواکو سره به په دې اړه خبرې وشي نوموړي همداراز وویل چې ډیر ژر به افغان سوداګرو ته یو ضمانت خط ورکړی شي چې په وینا یې د هغه له مخې به د دوی ټولو موټرو ته اجازه ورکول کیږي څو د واګې بندر ته ولاړ شي تر اوسه پورې کوم موټر ته دغه تضمین خط نه دی ورکړی شوی او نه هم دوی ترانسپورت وزارت ته تللي دغه مساوده برابره شوې او په دې مو د ترانسپورت وزارت سره ګډ کار کړی او ډیر ژر به یې هغوی ته ورولېږو هغوی به یې له ارزونې وروسته اعلان کوي او کوم موټر چې د واګې بندر ته د تلو هوډ لري هغه تضمین خط به ترلاسه کوي او هلته به له کومو ستونزو سره نه مخامخ کیږي د ایران پریکړه د هغوی خپله ده او موږ په یوه هیواد متکي هم نه یو دغه 250 قلمه توکي چې بند شوي موږ په هکله هغوی سره خبرې پیل کړي او په نږدې راتلونکي کې به دا ستونزه حل شي او دا خبره هسې شایعات او له واقعیت نه لرې دي
چې فابریکې په ټپه ولاړې دي. د راپورټونو له مخې پاکستان ډېر ځله له افغانستان سره هوکړه لیک لاسلیک کړی چې د افغان سوداګرو موټرو ته به دې هېواد ته د تګ اجازه